تدابير پکار دي. دا وخت زمونږ سره مولانا فضل الرحمن صاحب د جمعیت علماء اسلام مشر یو سینئر سیاسي او مذهبي رهنما دا وخت زمونږ سره په لائن باندې دي. مولانا فضل الرحمن صاحب السلام علیکم. ډیره مننه جی مونږ له مو وخت راک په دې اهم موضوع باندې جی. مولانا صاحب ستاسو زکه ما وی چې تاسو سره انټرویو لګه ضروری ده چې ستاسو یو خو مشر یې یو مذهبي رهنما هم یې یو سیاسی رهنما هم یې نو په دې وخت باندې قوم باندې چې دا کوم وبا بلکې په ټوله دنیا باندې یو سلتیا لستیا ملکونه چې کوم دي په دې کې گیر دي په دې وخت کې تاسو لګ د زموار باندې مخکې رستو به خبره کو خو اولس ته تاسو خصوصي پیغام بسی چې سو کی په داسې حالاتو کې. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر مننه حسن خان په دغه موضوع کې خو زمونږ رای ډیره واضحه ده چې دا یو بین الاقوامي سطحې یو وبا ده او تمام نړۍ او د نړۍ تمام انسانیت هغې سره مخامخ ده. دې سره پاکستان او پاکستانی قوم هم مخامخ ده او په دې حواله سره چې کوم ماهرین طب دي په دنیا کې او د دغه وایرس یا جرثومې په باره کې چې د هغو کومه رایه ده ما خیال ده هغه ټول امت دپاره او تمام انسانیت دپاره حجت ده او هغه چې کوم احتیاطي تدابیر تعلیموي ما خیال دا ده چې هغو پیروي پکار ده. په دې وخت کې دا څه نظریاتي یا نظري یا مذهبي مسله نه ده بلکې دا یو مرض ده او دا تمام هر انسان دپاره یو برابر حیثیت لري. او زما خو په اولو در دغه رایه ده چې د دنیا چې کوم ماهرین طب دي او په دغه بیمارۍ او بیمارۍ په اسبابو باندې خبر دي او د هغې یو بل نه یو نه بل ته منتقلېدو کومه رایه لري نو په هغې حوالې سره دوی رایه چې کوم ده هغه حجت هم ده او باید چې د هغې پیروي وشي. مولانا صاحب لږه شېبه مخکې تاسو به کتلي چې د جامع ازهر دا هغې یو فتوا هم راغلې ده. بیا نن په کراچۍ کې هم دارالعلوم کراچۍ چې دی هلته کې هم د اصحاب فتاوا چې ورته وایي د هغوی یو میټنګ شوی دی. دوه مختلف خبرې دي هغې کې خو خیر دا خبره ده جامع ازهر کې چېره که چېرې سرکار وغواړي نو پکار دی که جوماتونه یا د جمع دا منځونه دا لږه ضروري ځکه ده جي چې د دې مسله چې کومه ده د وایرس ته دا وي ګڼه به نه جوړوي نو لکه دوکانونه بند بازارونه مارکیټونه بند دفترې مدرسې سکولونه یونیورسټۍ بلکې د هسپتالونو او پی ډیز هم بند دي. دا یو مسله ده او بیا خاصه توګه د یو پښتون په حیث باندې زموږ پښتانه چې کوم دي په دې حواله سره لږ ډېر زیات سینسیټیو دي په دې حواله لږه خبر وکړې چې یاره ګڼې ته نه تلل ماهرینې طب خو دا وایي چې یاره مکمل کور کې کینه خو زمونږ بعضې کلو کې چې خاص کر کوم دغه دي امام مساجد دي هغوی دا خبره کوي چې نه منزله به د جمع له خامخا راځي لږ په دې لږه تاسو ښایي چې تاسو پرې خبر وکړئ لږه طریقه هم تاسو له درځي مولانا صاحب او خلک به پرې پوه هم شي. په هغې حوالې سره دا موضوع څو ورځو نه څېړلی شوی ده. د هندوستان دارالعلوم دیوبند هم په هغې باندې رایه راغلې ده. د کراچۍ علماو په دارالعلوم کراچۍ کې هم یو غونډه شوې ده او دغرنګې د دنیا تمام بقاده به فکر مشران به اعتبار د فتوا سره دا خبره ضرور کوي. په دې باندې خو اتفاق ده چې ګڼه نه ده پکار او له ګڼې نه ځان په ډډه ساتل پکار دي. پاتې شو دا خبره چې آیا جوماتونه په دې حوالې سره منځونو دپاره یا جمعې منځ دپاره بندول نو درمیاني رایه زموږ چې کومه ده هغه دا ده چې جومات آباد ساتئ په دغه رنګ باندې چې جومات کې کوم امام ده مؤذن ده خادم ده نو هغه درې څلور کسان چې کم از کم په جومات کې اذان روان وي پنځه وخته او پنځه وخته په هغې کې لمونځ کېږي نو دا جومات به آباد ګڼلی کېږي. البته دې سره شاوخوا محلې خلک هغو ته تعلیم دا ورکول پکار دي چې په دغه وخت کې هغه په کورونو کې لمونځ وکړي ړی غواړي چې زه جومات کې لمونځ وکړمه او دا جومات ته د تلو اراده هم لري لیکن نور خلک او عام معاشره د مرض نه بچ کولو دپاره او د خپل ځان حفاظت دپاره دی که جومات ته نه تلل غواړي او په کور کې کوي
هغه ته دغه اراده او دغه نیت ثواب ملاویږي. نو علماو دغه رایه ده چې خلک دې په کورونو کې لمونځونه کوي او د جومات لمونځ چې کوم ده هغه دومره مختصر کوي چې کم از کم جومات آباد بلل کېږي په لمانځه او په اذان باندې، لیکن په هغې کې د محلي خلکو د ګڼ ګډون هغې نه لږ احتراز پکار ده. مولانا صاحب، تاسو غونته مشرانو ته هم یو ډېر لوی چیلنج بوي، دا پوښتنه زه کوم تاسو خپل څه احتیاطي تدابیر دې وخت کې خپل کړي دي؟ جی مونږ خو چې خپل کورونو احاطې ته راټول یو، زیاتره وخت په خپل کور کې تېروو، بهر خلکو ته نه وروځو. مېلمانه چې کوم دي هغه هغو ته هم دغه ویل شوي دي چې تاسو زیاتره د ملاقات خواهش مه کوئ، ولې چې ټول ملک کې دغه یو هدایات دي د ماهرین طب او ډاکتران په دې متفق دي، او بیا حکومت او انتظامیه هغه هم دغه غواړي چې غونډه ونه شي. او په دې حواله سره زموږ هم دغه رایه ده، نو موږ هم خپلو خلکو ته او خپل زیر اثر خلکو ته دغه سبق زده کوو چې تاسو په دې وخت کې دغه وبا په حواله باندې د هغې روکتام دپاره چې کوم احتیاطي تدابیر موږ ته تعلیم کوي خلک، هغې باید چې موږ عمل وکړو او هغې پیروي وکړو. مولانا صاحب، یو دا خدا لکه تاسو د طرف په عوامو باندې چې د هغوی څه ذمواری دي، او تاسو خپل عمووی چېره لکه ما دا احتیاطي تدابیر دي چېره د کور د احاطې پورې، او بیا تاسو وی کې یاره محله کې یو سړی غوره ګڼي چې جومات ته لاړ شم، خو که دی د دې وجه نه چېره دا بیماری ده ته ونه لګي یا ده ته یې بل چا ته ونه لګي، نو دا هم ښه خبره ده چې دې کور منځو کې ده. اوس دې چې حکومت مونږ ګورو چې دا یو داسې بیماری راغلې، وبا راغلې، چې دا یو دا د یو پارټۍ د یو مذهبي طبقې د یو ګروپ د مالدار د غریب نه ټول په یوه کشتۍ کې سواره دي. خو دې وخت کې مونږ ګورو چې نیشنل لیډرشپ چې کوم دی، مونږ جو تقامی سیاسي کوم رهبر دي زمونږ تقسیم ښکاري، حکومت یوه خبره او دا اپوزیشن تاسو نن مو قتل چې کوم کانفرنس او پاغه کې اپوزیشن بایکاټ مو کو، او بیا دغه شانتي چې کوم دي د مرکز او د صوبو هم اختلافات دي، دا ډېر لوی مسله ده. عوام کې خو به خود به اختلافات دي، دا اختلاف ته اختلاف په نظر نه دي کتل پکار. مونږ خو په اول ورځ باندې دا اعلان کړی ده، او خپل د جمعیت علما چې کوم انصار الاسلام رضاکاران دي هغو ټولو ته مو هدایت ورکړي دي چې د خپلې خپلې ضلع انتظامیې ته سره رابطه وکړي او هغو ته خپل خدمات وړاندې کوي. بیا د هغوی په خپل نظم کې چې څنګه تاسو نه خدمت اخیستل غواړي، تاسو په هغې حواله سره د خلکو خدمت وکړي. بل په چوکونو باندې خلکو ته آگاهی ورکول، په هغو کې بیداری پیدا کول، اویرنس پیدا کول، هغه مهم هم شروع کوي. خو دې حواله سره انتظامیې سره په رابطه کې اوسېږي چې مونږ داسې یو ګام وانخلو چې هغه د مفاد عامه خلاف وي، او انتظامیه او ډاکټران د هغې اجازت نه کوي. نو هغې په رابطو کې مونږ خدماتو ته خپلو نوجوانانو ته ویل دي چې تاسو خدمت ته میدان ته راوځئ. باقي پاتې شوه د حکومت خبره. ګوره جی، دې کې دوه خبرې دي. حزب اختلاف یا زمونږ چې کومې ګیلې دي یا شکوې دي، هغه دا دي چې تر اوسه پورې لا حکومت په دغه موضوع باندې سنجیده اقدامات نه کوي، او خاص طور باندې لکه چین کې دا وبا راغله او هغه خپل خلک کنټرول کړل، او پاکستانان هم پاکستان ته نه راپرېښول. دغه وجه نه زموږ د چین غو د ګاونډي ملک نه هیڅ قسم وایرس پاکستان ته راځنه نه شو، لیکن ایران کې په زرګونو خلک زائرین هلته موجود وو، او هلته وبا هم پھیلاو شوې وه، لیکن هغه نه باوجود هغه ځاینه خلک راغلل. نه زموږ حکومت دا کوشش وکړ چې هغو ته ووایي چې مونږ خلک مه راپرېږدئ، او نه هغه حکومت دغه احتیاط وکړ چې بیماران دې مونږ پاکستان ته نه پورې باسو، بلکې د حکومت ډېر ذمهواره خلکو په دې کې خپل اثر رسوخ استعمال کړ، او دا خلک یې پاکستان ته راتلو کې هغو ته سهولتونه مهیا کړل. چنانچه پاکستان ته چې دا خلک را نه راوتل، نو نه په تفتان باندې ورته څه قرنطینه موجوده وه، او نه په هغې کې هغه سهولتونه موجود وه، نه په لارې کې موجود وه. بیا خلک تښتېدلي دي، ته سند ته ننوتل، پښتونخوا ته راغلل، تر دې حده پورې چې ګلګت بلتستانه پورې دا خلک لاړل، او په دې کې بې احتیاطي انتهایی زیاته شوې ده. جی نو په دې حوالې چې کوم ذمهوارانه د حکومت دي، اوس ظاهره خبره زه خو لاره کې نه شم ودرېدی چې دا بس خو په دې خوا نه ځي، دا کس په دې خوا باندې نه وځي، دا خو کنټرول کول د حکومت ذمهواري ده. په دې وجه باندې حزب اختلاف خپله مشوره وکړله، او په هغې کې پیغام یو ورکړ
نو اوس په دې حواله سره موږ د طرف نه خو حکومت سره په دغه موضوع باندې لکه موږ سیاسي اختلافاتو په زمره کې نه راولو دا خبره بلکې یو انساني مسله ورته وایو خو په دې بیا هم بهر حال دا خبره په خپل ځای باندې ده چې حکومت کوتاهیانې هغه د حزب اختلاف او زموږ ټولو په نظر کې دي او هغه موږ په ګوته کول غوښته هغه مسیج موږ حکومت ته ورکول غوښته چې دوی لږ احساس وکړي په دې خبرې باندې چې دوی نه کوتاهیانې شوي دي تر اوسه پورې چې دوی وایي چې موږ دا جنوري د ابتدا نه د دې خبرې علم و لیکن نن پورې دوی نه شي ثابتولی چې دوی پاکستان ته یو وینټیلیټر هم زیات کړی چې هغه کوم زاړه پراته وو څوک خراب څوک بیکاره څوک کارآمده لیکن ډاکټرانو په خپلو پریس کانفرنسونه وکړل چې موږ سره وینټیلیټر نشته که دا وباراړ موږ به خلک څه کوي مولانا صاحب اخیرنه پوښتنه کوم یو خو تاسو د حکومت هغه سنجیدګي مو لیدله څنګه چې ما وویل چې اخره کې صوبو په خپله باندې کاروای شروع کړه چې مرکز هغه ما پرون د وزیر اعلی گلګت بلتستان سره خبره کوله حافظ الرحمن صاحب سره هغه وی چې د مرکزی حکومت یو مسله ده چې لمبه خو خبره اوري نه او چې واوري نو بیا فیصله دومره لیټو کی چې هغه مسله چې کوم دی هغه خپل کار کړي اوس په داسې حالاتو کې تاسو څه ګڼئ چې حکومت دا خو یو سیاسي مسله په دې خو جلسه نه شي کېدی ډیفینیټلی تاسو ووایئ نه چې کوم دی کوڅو ته خلک راوتی شي نه اجیټیشن کوي شي خو کوم داسې طریقې په کار دي چې په حکومت باندې باقاعده دباو راشي چې لږ هغه موږ چې لیډنګ فرام د فرنټ والا خبره ده چې لږ مرکزی حکومت چې کوم دی دام اکټیو شي اوسه پورې ټول پرشر په صوبو باندې دي ګورو جی موږ سره په ګوانډ کې انډیا دا چې هغه 1.30 کروڑ آبادی لري لیکن په ټول هندوستان کې لاک ډاون شوی ده او هغه تمام هغه تدابیر اختیاروي لیکن موږ په پاکستان کې لا زمونږ عمران خان وایي چې موږ لاک ډاون ته نه یو تیار نتیجه دا راووتله چې آی ایس پی آر یا فوج ادارې په خپله فیصله وکړه چې لاک ډاون وکړي جی نو په خپله میدان ته راووتل دا څومره افراتفری ده په دې ملک کې چې حکومت یو څوک بدلی کېږي او د په دغې حوالې سره فیصلې بل څوک کوي او هغه عملي کېږي یعنی ولې خلک دې ته مجبوره شول چې صوبایي جماعت به په خپل لیول باندې فیصلې کوي فوج به په خپل لیول باندې فیصلې کوي او زموږ حکمرانان به د هېڅ د هم نه وي خبر او نه به هغه یو مؤثر کردار نه ادا کولی شي او نه صلاحیت شته پکې نو سیاسي موقف زموږ هغه خپل په خپل ځای باندې ولاړ ده مستحکم ده لیکن موږ په دغه وخت کې انساني مسله اول کړې ده او سیاسي اختلافات او سیاسي موقفونه دا مرسته کړی دي چې ډیره مننه مولانا صاحب که تاسو څه اډیشنل څه ویل غوښتل غواړئ په دې مسله د خپل دغه نه نور زمام دغه سوالونه ستاسو نه دي نه خو خپل سوچ وکړه چې نن پارلماني مشران په ویډیو لینک باندې سپیکر صاحب غوښتي وو او هر یو خپل سپیکر سره خبره اترې ته تیار وو په دې منځ کې دوی عمران خان په کرا واچاو او چې په کرا واچاو بل اخر حزب اختلاف مشرانو بایکاټ وکړ هغه ته موږ خبره نه کولای شو جی مولانا صاحب بل پرون ما اسد کسر صاحب سره چې نور خبره به خپل خبره او کړه نور خبره نه اوره دا څنګه سنجیدګي د اخر چې ته یو میډی درازي ولې او چې راغله تا خبره واوره ده اوس خدای نور مو اوره کنه لیکچر دی ورک لاړلې جی پرون پرون جی اسد کیسر سے ویل وی کشه با شریف سے وہ بلاول سے برازی نو عمران خان بم راضی خو اغوی را ل لو دیتے پاس سے دی جی نو دغه سنجیدگی دغه دغه تاسو وینئ کنه جی ډیر مننه مولانا فضل الرحمن صاحب تھینک یو ویری مچ ګران کوتن کو داو ممتاز سیاسی مذهبی رہنما مولانا فضل الرحمن